ریاست مرکزی مطلب دا دی چې انټیریر منسٹری دی بل زمنګ نه یو پیره تنبوان او تختول زمنګ د کار چې کوم سامان وغه او تختو. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو ولاړ ما کوم چې د پښتون تحفظ مومنت د طرفه رابلې شوې جرګه ده په خیبر کې، نو هلته راغلی ډېر په ګڼ تعداد کې خلک راغلي دي. او نن د جرګې درېیمه ورځ ده، نو څونکې درېیمه ورځ هغوی فیصله کون ورځ یاده کړې ده. اوس مشاورت شروع دی په هر یو کیمپ کې، د هر ډسټرکټ خپل کیمپ لګېدلی دی. خو د دې نه مخکې مونږ سره چې کوم مشر ولاړ دی نظیف لالا، کوم چې د پښتون تحفظ مومنټ یو اهم مرکزي مشر دی، هغې سره خبرې اترې کوو د دې کیمپ حوالې سره، د دې جرګې حوالې سره چې دې کې به څه کېږي، مخکې څه کېدو والی دی. لالا السلام علیکم. څنګه لومبی خو راته لږ د دې جرګې دا بیکګراؤنډ ووایه چې کم کم ځاینه څومره تعداد کې خلک راغلي دي او تر اوسه پورې څه څه مراحل وشو؟ ډېره مهرباني ستاسې د پاڼو د چینلو راتګ زمونږ د قومي جرګې او قومي عدالت یولسم دولسم دیارلسم اکتوبر دلته د چارسدې کیمپ ته ستاسې د راتګ ډېره مننه کورم. آباد دا د پښتون افغان وطن دلته چې کومې یعنی ستونزې دي، مسلې دي، بدامنی ده، دهشتګردي ده، زمونږ په وسایلو ناجایزه قبضه ده. دلته تعلیم نشته، روزګار نشته، سنت نشته دی، وطن ټول مسافر دی. د دې ستونزو بدحالۍ او نابرابرۍ خلاف دلته د پښتون تحفظ مومنټ په کوششونو باندې د پښتون قوم دغه قومي جرګه او دا په تاریخي خیبر په دغه خاوره مقرر شوې ده. او په دې کې دا وخت د پښتونخوا وطن د ګوټ ګوټ نه د دې صوبې د اته دیرشو ضلعو نه، اسلام آباد هم د ضلع درجه لري، پنډۍ او دغسې د چچ د علاقې نه، د میاوالي نه، ګوجرخان نه، پتی جنگ نه، دغسې د باولپور نه، د کراچۍ نه، شپږ ضلع نمایندګي د کراچۍ ده، پنځلس ضلع نمایندګي د کوټې سره چې حساب شي نو شپاړس ضلع دا د کوټه نه ده، بنیادي طور د شپېتو ضلعو نمایندګي ده. د ټول وطن سیاسي ګوندونه په دې کې شرکت کوي او دې راغلي دي. او دا نن درېیمه ورځ ده چونکې سرکار غیر ضرور دویم ځل باندې مطلب دا دی چې اوسې زه په منګ یې شیلنګ وکړو، په منګ یې فایرونه وکړو، دوه درزنې زمونږ ځوانان یا زمونږ غړي د کار د خدمت زخمیان شو، څلور چې کومه دی نو هغه پکې قتل شو، شهیدان شو. او دې وخت کې بیا په ګورنر هاوس کې یوه غونډه د پاټو او د صوبایي حکومت او د مرکز وشوه، او د هغې نه پس بیا هغې موږ سره آمده شو او زمونږ جرګه لاروانه ده. لاله څنګه چې وفاقي حکومت دا اړخه یو دغه شی اعلان شو چې پښتون تحفظ مومنټ کلدم جماعت یې ګرځولې په هغه اعلان کې، او شناختي کارډ او د پاسپورټ بلاک کولو خبره یې کړې وه، دغه ته په کوم نظر ګورئ؟ زمونږ بنیادي طور په کم درې لکه شناختي کارډونه چې کومه دي دغه شوي دي، دا بند شوي دي. او شیډول فور کې موږ په لومړۍ ورځ دوه پنځوس کسان او بیا په سوونو کسان د دې مرکزي دغه نه چې کومه دی نو هغه یعنی دغه شوي دي. بل دا ده چې زمونږ په تک بهر دنیا ته په ای سی ایل کې دوی موږ راوستي، ما خپله پاسپورټ دوی نیولی دی، زما شناختي کارډ یې ونیو، په ای کورټ مې څوارلس میاشتې کې راوویست. د منظور احمد پښتین د پی ټی ایم سربراه کارډ دی دغه کړی دی. موږ دپاره دا نه ده مسله، زمونږ شناخ د پښتون افغان دی. دا کارډ په شپږ اویا کې د ذوالفقار علي بوټو په آخري کال کې چې راشه کارډ زه سټم نه، دا نه تعلیم راکوي، نه روزګار راکوي، نه بل راکوي. زما د پښتون افغان شناخت دی د اولې ورځې نه د قیامت پورې به زما دا شناخت دی. دوی د خپلې عربې کوي غیر جمهوري. دا وخت زمونږ د جرګې ستاسې د میډیا د لارې په پنځه اویا نه سوا ملکونو کې دا پروګرامونه نشریږي. د ټولې دنیا رسنۍ راغلي دي،
دلته موجود دي زمنګ د مظلومانو دا غږ به پورته کوي. یوازې د کاټ بندیز، یوازې د بیروزګارۍ، د بدمنۍ مثلا دا زمنګ ټول انساني حقوق سلب شوي دي، او د دې د غوښتنو د پاره منګه غواړو چې په پاکستان کې نوی آئین سازه اسمبلی سازه شي، داسې اسمبلی چې په هغې کې حق خود ارادیت دي، زمنګ د بیلتون حق بم زمنګ پاین کې لیکل شي چې دا ریاست ماته د ژوند حقوق نه راکوي نو زه به آزاد یم. د روس نه غټ بدماش نه و چې قومونو فیصله وکړه 15 ریاستونه تصاد شو. دا خو موږ اوس وایو نه، نه په جنا صاحب پسې خبرې کوو، نه په سرسید احمد خان پسې، نه په مسلم لیگ پسې. بس ټیک ده، اوس خلک اقتصادي زونونه جوړی، دا آسیان دی، دا یورپی یونین دی، دا بل دی، دا بل دی، چې تجارت آسان شي. موږ افغانستان ته دیوال کړی او خاردار تارم جوړ کړی، هندوستان سره کنټرول لاین کړی. زه به روزګار د چا څه کوم؟ ته سالانه د چین او هند تجارت وګوره چې ته حیران شي. موږ دلته دا حالت دی، نو دا په دې نه کیږي چې ته زمونږ کاډونه بند کا او ته په دې بند کا. دا به موږ یو ورځ ټول در غورځو چې سنبالې کا که سټې یو کار څه پېکې او ته به یې راشه موږ ته مطلب. موږ په آیکوډ کې بایسې د دې دپاره کوو انشاءالله. د وکیلانو ټیم ته مې ویلي دي دلته به په صوبایي حکومت، په مرکزي حکومت، په چیف سیکرټري ندیم اسلم یا څه نوم یې دی، د خیبر او د پیښور په ډی سي ګانو باندې په دې باندې به موږ اف آی آر کوو. پوری تورم د صوبې د حکومت نه، مرکزی حکومت نه مطالبه ده چې زمونږ هر قتل شوی شهید ته 15 کروڑ روپۍ اعلان کړي، زمونږ زخمی ته 1 کروڑ روپۍ اعلان کړي، او عدالت ته به پې موږ ځو. موږ خپلو ټیمانو ته دا کار حواله کړی دی. بس اخیری پوښتنه کوم د فیصلې حوالې سره، نن چونکې د جرګې اخیری ورځ د فیصلې به کیږي، د دې طریقې کار باندې ملک پوه کړئ چې اخیری فیصله به څه طریقې سره. نن سهار د قومي جرګې د عدالت دپاره کاغذونه، پینونه، تجاویز رجسټر رالی چې تاسو خپل تجاویز هر سړی په پاڼه ولیکئ چې تاسې غواړئ څه او حاصلو بیا څنګه. تجاویز موږ ولیکل، منګ خپل لیستونه ولیکل، د 400 زلې لیست منګ ولیکو. منګ فیاض علی سالار د زلې 400 نه خپل نمائندګۍ د پاره خوښ ک چې هغه به اوس پاغي کې کینی، او منګ خپل دغه چې کم دی فایل هغه ته حواله ک پاغي کې چې د چا په زین کې سو، نو هغه منګ په لیک شکل باندې اوس د قومي عدالت مخې ته چې کم دی نو هغه وړاندې کوو. ټوټې ټوټې د پښتنو پرګنې، دا د ملګرو یو لخکر جوړیږي، او د زمانې د فرغونانو خلاف لوی جرګې په ستر خیبر جوړ. ډېر پښتون تحفظ مومنټ چې راغوستی دی حوالې سره راته ووایه چې دې ضرورت څومره محسوسېده، د کم وخت نه محسوسېده، او د دې څه فیصله کړې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مننه ستاسو ټولو اورېدونکو کتونکو ته سلامونه احترامات. د پښتونخوا وطن د خیبر په دې خاوره باندې ډیره لویه ستره قامي جرګه را جوړه کړې شوې. نن درېیم ورځ ده جرګه. دا د پښتنو ډیر یو لرغونی دود دی، د زمانو زمانو نه. کله هم چې پښتنو ته قامي مسله پېښه شوې ده، قامي تکلیفونه راغلي، نو پښتانه هغې ته جرګه شوي دي، یو سلا شوي دي، او د قام یووالی په هره زمانه کې چې کوم دی، د ډېرې ګټې موږ لره وړي دي. په تاریخي توګه زمانو زمانو کې د احمدشاه بابا بادشاهي سلطنت چې کوم هم پښتنو په جرګه باندې جوړ کړی و، د وخت غټ غټ ستر طاقتونو دې په جرګه جواب ویلې. دې وخت کې هم 40-50 کاله، او په دې 30-40 کاله کې د پښتونخوا وطن په دې خاوره ډېر یو لوی اضطراب دی، یو اخو ډب روان دی، بدامني ده، دماکي دي، وجنې دي، یرې ترهې دي. د پښتنو د خاورې اقتصاد معاش تباه شو، د تجارت لارې زمونږ تاریخي توګه د چمن لارې، د تورخم لارې، د انګور اډه، د چمن، د بنشایي، تر د کږې کنډونو او د گاهي کنډونو پورې لارې زمونږ چې کوم دی د 40 کاله نه تړل شوي دي. دا خبره ډېره اوږده شوله.
پښتانه د دې بدمنۍ نم تنګ شو او ریاست چې کوم دی بالکل ناکامۍ ته لاړی. د پښتونخوا په دې خاوره باندې پوځونه موجود دي، لښکرې موجود دي، د ډیورنډ په کرخه باندې 200 کیلومتر ازغن تارونه راخکل شوي دي، ګام په ګام باندې چې کوستونه دي بمباری وشي، تقریبا 11 غټ پوځي اپریشنونه او تقریبا 14 پوځي اپریشنونه وشو په دې حالاتو کې. څه شپېته لاکه پښتانه په دې کې کډوال شو، 15 زمونږ بازارونه په دې کې ړنګ کړل شو، په دې کې 1100 زمونږ داسې مشران په چړو باندې حلال کړی شو چې هغه د قام مشرانو د وخت دننه هغې باندې به قامونه راغونډېدل. نیمه ډیټه راغلي، نیمه پاتې، او هغې تر مخه څه تقریبا 6000 پښتانه، خالص پښتانه دا په دې جنګ کې وژل شوي دي. 200 زمونږ جوماتونه چې کوم دی په دې کې بمی چاودنې او دماکي شوي دي، او د 10000 پورې دوکانونه داسې په زرګونو کورونه زمونږ ګړنګ شوي. دا دومره تاوانونه دي چې زما په خیال باندې که په بل قام کې شوي وي نو دا ټوله نړۍ به لکه د فلسطین په شان اوس د هغې د هغه غم سره ولاړه وي. بدبختي دا ده د پښتنو د مقدمې نه نړۍ هم نه ده خبر، پښتانه خپل منځ کې هم نه دي خبر. نو دا جرګه د وخت ضرورت و، د دې نه مخکې هم جرګې شوي، په بنو کې هم شوي، باچا خان مرکز کې هم جرګه شوي. دا موږ دا هیله لرو چې د دې جرګې نه هم د پښتنو ډېر زیات توقعات دي، ډېر امیدونه دي. انشاءالله موږ دا ډاډ ورکوو چې دا جرګه هم کامیابه ده، ځکه د دې جرګې په جوړېدلو کې خنډونه هم پیدا کېدل شول. ځوانان زموږ دلته په دې جرګه کې ډېر په ظلم سره ووژل شو، ټول قام په هغې باندې خفه دی چې یو قام په یو خپله خاوره جرګې ته نه پرېښودل کېږي. نو معنی ده چې څومره ظلم به د دې قام سره وانی. دې جرګه کې هوډز نه کېږي، جرګه کې پښتانه خبرې کوي. خوشحال بابا وایي که نه، وایي بې جرګې به هیڅ کار په لاس وانخلي چې خبر وي د جرګې په برکت. دا جرګه خو د خیر جرګه ده، دا ولې نه پرېښودل کېده؟ دا په دې خاوره ظلم شوی، جبر شوی دی. نو زما په خیال دې جرګې ته د پښتون قام ټول مشران رال، که مذهبي دي، که سیاسي دي، که قامي دي، که ولسي دي، او مشورې روانې دي. نننۍ ورځ انشاءالله موږ دا هیله لرو چې یو ډېره شانداره اعلامیه، پرېکړه لیک چې کوم دی د دې جرګې ډیسیژنز، دا به مخې ته راشي او دا به د دې قام د مسلو د حل په لورې باندې ګامونه پورته کړي. دا جرګې به هم رواني، د قام غونډې به هم رواني، د قام یو کېدل، د پښتنو یو کېدل، دا د دشمن ماتې ده. ډېره مننه.